د طالبانو ویان زبی الله مجاهد د دوشنبه په ورځ په خپل ټوئیټر پاڼه لیکلی چې د اسلامي امارات ځنګړي قطې د کابل ښار شمال په ولسمه حوزه کې د داعش ډلې په مرکز تیر شپه نا وخت عملیات کړی دی. نوموړي زیاته کړې ده چې د یادو عملیاتو پر مهال د داعش ځاله په بشپړه توګه له منځه تللې او په یاد مرکز کې د داعش ټول غړي وژلې دي. خو نوموړي نه دی ویلي چې په یاد مرکز کې د داعش څومره غړي وژل شوي دي. طالبانو دغه عملیات په داسې حال کې وکړل چې تیره ورځ د کابل عیدګاه جومات دروازه کې چاودنې یو شمېر کسانو ته مرګ ژوبله واړوله. خو طالبانو نه دی ویلي چې د تېرې شپې عملیات له یادې چاودنې سره تړاو لري او که نه. د کابل یو شمېر اوسیدونکي د پرون ورځې د چاودنې په اړه چې کابو 15 کسان پکې ووژل شول او څو نور ټپیان شول وایي: انتظار وخت نه خپل سامان سره ناست وم، هغلته مې سامان ایښی دی ورو ورو بشي انتظار وشو، موږ دغه لاندې کندې ته ګندګۍ ته ځان خطا کړ، هلته ځان خطا کړ، بس وروره انتظار وشو، هلته څو کسان هم پراته وو، یو موټر وو هلته ټوډي ولاړ وای دروازې خوله کې، هغه هم داسې جي یو خوده وانډي والا لښتې وو په کابل او یو شمېر ولایتونو کې د نامنې پیښې په داسې حال کې کیږي چې طالبانو په کابل کې د امنیت لپاره خپلې هڅې زیاتې کړي دي. طالبانو د سړکونو پر سر جګړې ختمې کړې، شکمن مجرمین احضار کړي او د هغو کسانو پسې ورغلي چې خبرو ته یې غوږ نه نیسي. دا خو دا کسان چې وو د قسمه قسمه جرمونه کړي وو، چا قتل کړی وو، چا له خلکو موبایلونه پیسې اخیستي وو، څوک په غلا ګیر شوي، چا سره توپانچې ګیر شوي دي. نو دا اوس انشاءالله محکمې ته وړل کېږي، هغه څه پیسې درکوله. اوس اکثریت افغانان د طالبانو له سختو تګلارو، ایدیالوژي او یا هم د میرمنو په وړاندې له سختو محدودیتونو ویره لري. قانون نشته، زمو قضایي سیستم له منځه ولاړ. هر څه چې یو څو کسان د تړلو دروازو تر شا ووایي، دا هغه څه دي چې تاسې باید وکړئ. که ولاړئ نو تللی یاست، موږ په داسې وضعیت کې یو. طالبانو ډېر ښکلی نظام ده، ډېر ښکلی قانون ده، د غومره ښکلی قانون بیخي په افغانستان کې بیخي راغلی نه ده. دا دی یو چې کوم راغلی ده، زور ظلم چا سنه کې حق اقدار ته رسېږي. نور وایه، طالبانو په نوې ملسیزه کې د خپلې واکمنۍ پر مهال کله یوې خوا ارامي راوستې وه او فساد له منځه تللی و، خو له بلې خوا هغوی له اسلامي قوانینو څخه د خپل تفسیر له مخې سخت قوانین وضع کړي وو. د هغوی په سزاګانو کې د غلو د لاسونو پرې کول او د قاتلانو قصاص کول هم شامل و چې اکثریت به تا محضر کې ترسره کېدل. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.